چې نبی صلی الله علیه وسلم په دې ژوند کې خیسته نمونه د تابعداري ده. بل څوک یې مونږ ته نه دی مقرر کړی. د نبی علیه السلام زندگی، ایمان د نبی علیه السلام په طریقه، مونږ د نبی علیه السلام په طریقه، روژه د نبی علیه السلام په طریقه معنی، حج د نبی علیه السلام په طریقه، جهاد د نبی علیه السلام په طریقه، حکومت د نبی علیه السلام په طریقه، خوراک څکاک د نبی علیه السلام په طریقه، مړ او ژوندی د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقه، دا ټول کارونه د پیغمبر په طریقه وکوي نو دا کامیابي ده. اوس د نبی علیه السلام طریقې به مونږ کوم ځای کې لټوو؟ نو محفوظ دي. الله رب العالمین د دې دین حفاظت کړی دی. انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون. من ذكر نازل كره من ذي حفاظت كونك. قران ذكر دي، احاديث داغي تشريد دا يو ذكر دي، وحي جري وحي خفي. او دي وحي جري من الله حفاظت كره دي، او دي وحي خفي هم الله حفاظت كره. دا قران حفاظت شوي دي، او دا حديث هم محفوظ دي، زي شوي ندي ختم شوي ندي. نغه مونږ او تاسو په اسانۍ سره کتلی شو د نبی علیه السلام زندگی، امام بخاری د احادیثو کتاب، د نبی صلی الله علیه وسلم احادیث یې په پخو سندونو سره راوړي دي. بخاری کتاب راواخله، د نبی علیه السلام زندگی ګویا کې نبی صلی الله علیه وسلم هغه زندگی ته په سترګو معنیني. امام مسلم کتاب لیکلی دی، هغه راواخله. نبی علیہ السلام ژوند پکې دی. داسې نور محدثین چې کوم کتابونه لیکلي دي، الله فرمایي مونږ او تاسو به هم د رښتینې خلکو سره ملګري کړئ. انسان اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ساسو مخی تفسیر سره ټول خبره کې هو او بهر حال په دې سره کې الله جل شانه زموږ یو څو خبرې پیدا کړې وي. دا غي په وجه باندې د مولوي صاحب نو اجازه تو اخیستو، دا غي په اجازه سره ان شاء الله خبره کوو. الله دې زما الحمدلله حبیب الله مينون دې او زه په دیر کالونه کې محله محمد خان کی او بکر صدیق مسجد سره چې دا زموږ علاقه ده دلته مونږ پاتې کیږو. او ماشاءالله زموږ په دې علاقه کې مدرسم ده د اهل حدیثو. مولانا عبدالله صاحب الحمدلله د هغې سرپرستی کوي. اسې د حقانیت په تور باندې ځکه چې دا یو ذمواري وي په دې وجه باندې دا زمونږ دا دې وخت سره چې دا کوم راغونډه ده چې مونږ تاسو ټول ملګري راغونډ شوي یو، نو دا یو دعوتي پروګرام دی، دعوتي. او دا ډېره ضروري خبره ده چې یو حق الله جل شانهو تا ته وښایي چې دا حق دی، نو دا بیا په تا باندې لازم او ضروري ده چې دا حق مخکې خلکو ته ظاهر کړي. او که دا حق یو انسان د خپل ځان سره پټ وساتي، لکه څنګه چې په نن دور کې بعضې خلکو د خپل ځان سره پټ ساتلی دی، هغه ماشاءالله تاسو ټولو ملګرو ته پته ده چې په هغې کې بعضې علمه کرام هم دي، په هغې کې بعضې شیخان هم دي، په هغې کې بعضې زموږ داسې عام خلک چې تبلیغیان ورته ویلی شي هغه هم دي.
چغیدا حق زان سره پټ سات دی نو دا دی الله جل شانو نه زه په دې باندې ډیر شکریا ادا کوم چې الله جل شانو په حکمت نصیب کو بس ټیک دی چې عملي تور سره په حق باندې لچری دی نیو او نه چلی دی شو لیکن الله جل شانو را ته خو خود لچ حق سي شي دی او باطل سي شي دی بس حق او باطل الله را ته خو اوس دا حق ظاهر ولود لپاره دا موږ یو دعوتي پروګرام کړی دی دعوتي چې دا دعوت ټولو خلکو ته معلوم شي په دې زما په زړه کې دی یو خبرې غم وکړی شته په الله یقینو کې ډېر زیات غم وي د دې خبرې په زړه کې چې الله جل شانو درته دا حق وښودو اوس دا حق ته تر څو پورې به پټې او چې پټې کې سبا چې دی الله ته ته ورشي د دنیا نه خو بس هم ټول شو یو انسان به په دنیا کې پاتې کېږي نه څومره چې الله جل شانو زیرو انسانان پیدا کړي دي او څومره چې زناور دي مرغان دي دا ټول په یو نه یو ورځ کې کوم دی د مرز یې کس کی زموږ الحمدلله په تبلیغ کې سن 2002 کې سن 2000 کې مې سلور میاشتې ولګېدې سن 2001 کې مې بیا سلور میاشتې سالانه ولګولې سن 2002 کې مې دریمه پیله سلور میاشتې بیا الله ته فکر وکړو سن 2004 کې چې کوم دی الله جل شانهو زه د سفر دپاره د یو کار دپاره بیرون دپاره الله ویستم مغربي افریقي ته ممتلي وو ګانا ته دا د یو ریپورټ سره عمر لګېدلی د افریقي په ملکونو کې یو ملک دی او د دې نه پس چې کوم دی بیا زموږ ایران ته سفر شوی وو ایران ته مغربي افریقا کې زموږ سلور میاشتې وو الحمدلله تقریبا کار مو یو سلور میاشتې مو په ایران کې کار کړی دی دا په الحمدلله زموږ د تبلیغ کار گزاري دی دین علاوه چې سالانه کې زموږ چلی دی چلی مو الحمدلله په خپل په ځای باندې لګېدلی دی په خپل سره کوم شي ماګانی کوم جوړونه دي کومې زموږ مختلف قسمه د تبلیغ چې څومره ترتیب سره کومې تقاضي شریګي د مراکزونه نو سره سره درځي کې الحمدلله باقي باندې الله پاک استعمال کړی وي نو کوم خبره چې موږ په تبلیغ کې کوله یعنی د الله جل شانو هر حکم او د الله جل شانو د نبی په هرې طریقه کې د دنیا او د آخرت کامیابی عزتونه خوشحالي اوس دا خبره به زموږ په اعلان کې مو الحمدلله ټولو ملګرو ته پته ده دا خبره به زموږ په اعلان کې چلېده دا خبره زموږ ادابېګه شوه دا خبره زموږ د ناسې خبره هم وه او همدکه خبره به چې کوم دی بیا د ماقام په اعلان کې وه بیا به په بیان کې هم دا خبره چلېده همدا خبره به زموږ چې کوم دی په سیروزه کې وه او همدا خبره به زموږ په چله کې چلېده او همدا خبره پوره په سلور میاشتو کې او پوره په دې کال کې پوره ژوند کې به همدا خبره چلېدله لیکن د دې خبرې متعلق الله جل شانهو دا خبره به زما په دې زړه کې تننه دا پیدا کوله چې دا کوم حکم ته د الله جل شانهو چې کوم دی په خپلې ژبې سره الله په توفیق سره ته بیانې چې د الله په هر حکم کې کامیابي ده نو دا حکمونه صرف الله جل شانهو د وینا دپاره راځي ګرې دي چې په دې ژبه باندې وویل چې د الله هر حکم کې کامیابي ده که نه په دې حکم باندې اوس چلېدل هم پکار دي منل هم پکار دي عملي طور سره او کومه د الله جل شانهو د نبي د طریقو چې ته کوم آواز لګې چې د الله جل شانهو د نبی په هرې طریقه کې کامیابي ده هرې طریقه کې کامیابي ده نو آیا دا ټکی صرف د آواز لپاره دی د اعلان لپاره دی صرف بیان لپاره دی که نه دا سامان هم غواړي دې باندې ژوند تېرول هم غواړي په دې باندې شپه ورځ چې کوم دی تېرول هم غواړي خپله زندګي د دې مطابق تېرول هم غواړي نو دا خبره به الله جل شانهو په دې زړه کې چې کوم دی دننه داسې د دې دعوت کې الله جل شانهو یو خپل برکت ایښی خو چې کله چې انسان په اخلاص سره شریږي صرف او صرف د الله دپاره چې مانه پرې الله راضي شي الله مې دنیا او آخرت ښایسته کړي نو بیا الله جل شانهو انسان ته لار کولاوي بیا ورته الله لار کولاوي یو خبره بله لکه څنګه چې تاسو ویل چې موږ په دغه تبلیغ چې دا کوم مروج دی رواج عام چې مشهور دی دې کې دا خبره ډېره زیاته ده چې د الله حکم او د نبی علیه الصلاة والسلام طریقه موږ هغه دور کې اوس نه مخکې دور کې یا نور د تبلیغ والا چې کوم زموږ ناپوه ورونه دي او خبر نه دي او یو ملګری د دوی مخې ته د قرآن او د حدیث مطابق یو عمل وکړي نو د الله د حکم او د نبی علیه السلام د طریقې مطابق عمل وکړي نو تاسو به هغه وخت کې هغوی ته څه ویلې او دا موجوده اوس چې کوم نور کسان پاتې دي او ته څه وایي ولې دا عمل رد کوي لکه دوی خو په خوله وایي چې د الله حکمونه منو د نبی علیه السلام طریقې لکه موجوده مثال زموږ لاندې مسجد باندې دوی بورډ لګولی دی چې دلته به
وهابي حضرات غير مقلدين بخبلة طريقة ومنج نكري دين كري. موجودة مثال زمان لاني مسجد باني دوي بورد لغولي ليش دلتا با وهابي حضرات غير مقلدين بخبلة طريقة ومنج نكري دين كري دي. نو دا منج خوزا من دا نبي علیه السلام پا طريقة ثابت تي دا قرآن و دا حدیث نا. نو اغا وقت سرطان خوبا دا دي سجواب کو چنگا ممبنی کون دا یعنی تبدیل کے بزیاد خالی چی کم دے دا سیام تب کا شریک لے کا زمان پشان دی چی دیو مدرسی نم فارغ لی زیاد خالق زیاد مجمع پکی دا سی دا باہر حلول میں کرام پکشتا شیخان پکشتا مفتین پکشتا نمون بدا خبر آوری دے لزا کچی من کو یوام خالی کی نپا بخاری پوئی دو نپا ترمیزی پوئی دو نپا مسلم پوئی دو نپا ابو داود باندی پوئی دو شبتی کی دن سی شیر لیکن صرف و صرف دا کشپاک نمبری ویچی دا بزمون بیانی دلی نو دا دی وجه نشی کلپ من دا خبر یعنی کولا او دا دی متعلق پا بید دسی خبر را لگا سنگ چه حلیدی سرا ماشاءاللہ مولانا سی بوئی دی چه کم حدیث لگے دی اگی پا کم حدیث پانی عمل کی مسجد کی نبری دی نو دی پا بارا کی با یعنی من معلومات ہم نشو کولے معلومات من پس سوا جبان دی نشو کولے او دا تا زمان چه کم دا تبلیغ جماعت دی عام اجتماعی خبر کو یو قصه بو تنیول ندی خو جماعت ور سر زگا یادو چه خلق تو واضح شدا خبر او پی جنی چه کم جماعت یادی کم خلق یادی نو عام زمان نن چه تبلیغ پا جماعت کی شریگی کنا پا اللہ یکینو که زید دعوت دا دی شریگی زیاد دعوت دا دی شریگی چه دا خلق چه دا کم را پیدا شیوی دنن پا دی ملکی اہل حدیث بس دا دی اہل حدیث و متعلق تاسو بنا تپوس کروئی او تپوس نہیں لاوہ دمرا سخت پابندی دا چی دی حضرات و سربتا سودری گئی نا پا دی بانے با سلام نا چاوئی نبی سلام علیہ اس دا خبر ما تا عملی تو اس دا سی پتا دا نمون ازا چی کم دے دا مشران و نشم اخیص دلے مشران و نمون نشم اخیص دے خدا دا مشران و طرف چی کم دے دا خبر دا چی دیو سلام مکی نئی ما پی سلام مچاوئی می سلام اخلی می زان سر مرکز تراولی می سی روزی تراولی حتى دي پوری چی وسم پیوشو پا کم علاقہ کی پا کم مسجد کی تاسو سروی کنا نوشی در سو بولم تختولی نیلی دی علاقے نکنا پاری پوری پارم مکینے گولو دل تاسو یو خبر ادا دا خبر ازا پا دی طور باندی کون چاہم دلنا کون طول تا فیدہ وشی او اللہ جل شانہو دی خلقو تا فیدہ ورکی پا دی زرکی مداغم دی زکا مات اللہ ناکی دا نصیب کتا پا اللہ یکینو کا پا دی مرگر ازا خفائی موس زد سلیم ما چی گیری منگ زد سبی دوم را خفائی ما چی یا اللہ کہ پا دی حال کی دی مرگر تا مر را لی نو سر دی دور مسافری چی دا اللہ پا لالا کی دیل اس ماتا پتا دا مال سر و ذات سر چی جسوم را قربانی کئی لگیا دی او دی دا کم مسافری و کم تکلیفون اوچا دی لیکن دی حد پر اس سخر پا مقابلہ کی چی دیل سنگ را گئی ہوگا پا دس حال کی دیل تا مر را لی پا اللہ بانی یکیون کو ماتا دیر افسوس اس پا دی کی پا دس حال کی دیل مرگرو تا مر را لی نو دیو پا قبر کی سکی گی زګ چې د الله جل شانه د نبی او طریقه ته یو سړی مخکې چې ګوره دا د الله د نبی طریقه ده او دا نه شی یو څه ګوره ما ته په خپل عملي تور باندې زما بور چې کوم دی ما ته دا ویلي دي وایي وروره زه چې دا کومه خبره تا ته کومه دا خبره ځان سره واده او لاړ شه وګرځوه که چېرته په قرآن او حدیث کې نه وه بالکل یې مه منه او که چېرته په حدیث کې وه نو دا خبره به یې ته واده نو دا څومره غټه چې کوم دی د تکبر د بزدلۍ او د ظلم انتها ده چې یو انسان تا ته وایي چې ګوره دا د الله د نبي طریقه ده او بیا زما په دې ذهن کې دا منل خو لا پرېږده اوس د داسې خلکو به یې مقابله کول نو دا خبره چې کوم دی که نه دا دلته نه ده صرف دا دلته لاندې په دې علاقو کې دا خلک یې نه شي شړولی بغیر زمونږ د مشرانو نه ګوره په تبلیغ کې اوري په تبلیغ کې زمونږ دومره سخته پابندي ده دومره سخته پابندي ده په نن سبا وخت کې چې زه به تاسو داسې د مثال په تور ویم چې زموږ په دې علاقو کې څومره د څلور میاشتو والا ملګري چې چا څلور میاشتې لګولي که نه بغیر د مشرانو د خبرې د وینا نه زه به داسې د مثال په تور ویم چې دې تشې نیکیزې هم نشي کولی ته سوچ وکړه لیکن د حالې حدیثو مطالق لګېدې دا خبره چلېږي چې دا خلک چې په هر طریقه باندې وي که نه بس بندې کوي حتی تر دې پورې ما د خپلو مشرانو نه دا په خپله اورېدلي په الله یقین وکړه د دې په باره کې لګېدې خفیه تور باندې تشکیلونه شوي دي اوس تاسو ته نمونه زه نشم اخیستلی خفیه تور باندې لګېدې تشکیلونه شوي دي چې ګوره دا خلک چې په هره طریقه باندې وي که نه خو به دا ختم کوي چې په هره طریقه باندې وي خو دا خلک چې کوم دی که نه د دې پېښور نه لرې کوي ختم یې کوي دا نسل نو دا تاسو ته دا